په بلخ کې د کلیوالي تولیداتو د رشد او د اقتصادي پیاوړتیا په خاطر د کلو او پراختیا وزارت لخوا په مختلفو کلو کې د ښځو صنعتي شوراګانې جوړې شوې دي. د دغو شوراګانو له لارې ټولې هغه ښځې تنظیم شوې چې د لاسي ګنډلو مهارت لري. دوی ډول ډول لباسونه او د کور د ضرورت نور وسایل تولیدوي او پر ځینو شرکتونو یې پلوري چې له دغې لارې د دوی لاسي صنایع د خارجي هیوادونو بازارونو ته هم رسیږي. نازنین وایي چې هم د لاسي ګنډلو له لارې عاید لري او هم یې وطن ته خیر رسیږي. که وخت زمانو کې په خپل کورو کې ناست وو، کور جرات هم نه درلود چې له کور نه بیرون ووځو یا چیرې کار وکړو. اوس فعلا دې موسې ته راغلي اوسو، ښه زحمت باسو، یو څه هم خپلې کورنۍ ته هم فایده، اولاد ته هم، او همدغې نه موږ یو څو روپۍ ګټه په لاس راوړو چې هم یو شی زده کړو، وطن ته هم یو خدمت کېږي. هغه ښځې چې په دغو کارځایونو کې په کار بوختې دي دا غوره موقع ګڼي او وایي چې خزی د دغو شوراګانو له لارې مخ پر خود کفایی روان دي او د عایداتو په وجه به اقتصادي ستونزې کمی شي. که د پالو همسرایشون یا جو د خانواده به کومک لااقل امو ضرورت خود و اولادهایشون. دغه خزی د خپل میړونو ترڅنګ یو ځای د کورنۍ خپل او د خپل اولادونو یو اندازه ضرورت پوره کولی شي. د خزو د پرمختګ لپاره دا غوره لار ده. په خوا چې ځینې ښځې له کوره نه شوې راوتلی اوس راځي او د لاسي صنعت له لارې ښه عاید لري. د ښځو د همدغه شوراګانو او ګروپونو تولیدات یو شمېر سوداګر اخلي او د بازار موندنې په خاطر یې له هېواده د باندې نندارې ته هم وړاندې کړي. ځینې سوداګر په کابل کې شته چې هغوی ته مو ګروپونه مور معرفي کړي دي، حتی دوی تولیدانو باندې هغوی به یو بل ځان ته خپل لیبل هغوی لګوي چې دغه مستقیم خارج ته ځي. حتی ځینې مشګران په خارج کې جوړې سولې چې همغه د موږ زموږ تولیدي ګروپونه دي، دوی دغه کوم چې ډېر ښایسته جامې افغاني جوړ کړې وي، ګنډې افغاني وو، کوم نور کالي ول چې هغه د افغانستان یو خاص تولید وو، هغه وی ول هاته یو مشګه ورته جوړه کړه چې هاته ډېر د دوبۍ کې نړیوالې هغه نړیوالې ماډل را وښي ولې چې هغه کټواکو کوم منظم هغه کالي خلکو ته وړاندې کړي چې په افغانستان کې دغه یو شیم جوړیږي. په بلخ کې د کلو پراختیا وزارت لخوا د کلیوالي صنعت د پیاوړتیا او اقتصادي رشد په خاطر د ښځو نه هاتیا صنعتي شوراګانې جوړې شوې چې 14,908 تنه ښځې پکې په ګنډلو او لاسي صنعت په تولید بوختې دي. ګلرحیم نیازمن، امریکا غږ آشنا ټلویزیون، مزار شریف.